السلام علیکم ملګرو زم ستاسو رور ستاسو ملګری کراچی خان د سواد د خورا چینل نه مخامخ دا سات زمونږ سره ولاړلی یو ملګری تپوس به دې کوو د سعودي عرب نه راغلی چې په مسافرۍ کې په دې باندې دا وخت څنګه تیریږي په دې څنګه تیریږي او په دې نور مسافرو څنګه وخت تیریږي. سلام علیکم ملګری. وعلیکم السلام. نوم آفتاب دی او زه د کوزي درخیلی سره تعلق ساتم. ستاسو د ټیم د راکولو ډیره مننه ډیره شکریا. او کراچی خان او ستاسو کوم د سواد چې کوم ښکلا ده او کوم پیج دی کوم چلن دی ناغال ته مونږ ډیر په مینه مانی ګورو چې ستاسو ډیره مهرباني جی شکریا. مونږ چې کلم د ډیپټی نه راشو پخلی د زموږ دومره تعدی نه ولی چې هلته چې سړی کوم ورسیز دی هغو ټولو رونو ته پته ده. ستاسو ډیره مننه چې هغه چې دي نه هغه د دې د سواد د لکه دا شنه بوټي شو او دا ونې شوې او دا روډونه شو دا کم الله پاک چې کوم زموږ د سواد له کوم ښایست راکل دی نو زه به دا وایم چې دا په ژوندونو باندې جنت دی او بل مونږ په ورسیز باندې دا ډېر ولې چې دي کې مونږ واړه پیدا شوي او د دې ځمکې سره زموږ هغه خپړ یو کلي نو هغه محبت چې دی نه هغه په سینو کې فروت دی نو دا به مونږ باندې ډېر ښکلی لکه او ډېر خوږ لګي. جی ډیره مهرباني. او زه نورو ملګرو ته هم دا درخواست کوم ریکوست کوم چې یاره د کراچی خان چې کوم د سواد دا چې نن دا لکه د ویډیو شیر کوی هم او سبسکرایب کوی هم ولې چې دا غریب لکم زموږ د ورسیزو د پاره چې دی لکه دی د عالي ځلې کوي او دا د سواد دا کوم ښکلا چې ده او دا لکه مونږ ته دې خلکو ته د موبایل په سکرین باندې په شیشه باندې راولي نو ستا هم ډیره غټه شکریا او ډیره مننه ټول ملګرو ډیره ډیره مننه چې تاسو په کار کې او بیا چې راشه انتظار کوئ چې د سواد په ښکلا کې مونږ لکه څه نوي څه وګورو نور څه نشته دا تش خبرې دي خو البته سړی خوشحاله شي. زما ټول ملګرو ته ډیر ډیر سلامونه او احترامات. زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ لایک کړئ شیر کړئ او ستاسو لپاره په دې لنډ تنګ وخت کې مونږ یو ځای ته بل ځای ته ګرځو او دا کوشش کوو چې یاره دې له ښکلی پروګرام راوړو او دې کار راځي او هغه وګوري. ډیره مننه. السلام علیکم.